بسم الله الرحمن الرحیم. یو ملګری تاسو کړی دی چې زما اعتکاف ته د ناستې اراده ده، خو ما ته په یو مقاله حواله شوې ده د قرآن او سنت په حوالې سره. نو آیا د اعتکاف په دوران کې دغه مقاله لیکل زما لپاره شرعاً څنګه دي، او چې دغه مقاله زه لیکم نو پای کې به لیپټاپ او موبایل هم ضرورت راځي؟ اعتکاف په دوران کې مقاله لیکل د قرآن او سنت په حوالې سره شرعاً جایز دي، ځکه چې دغه مقاله لیکل څنګه د قرآن او سنت حوالې سره ده او پای کې د قرآن او سنت یو خدمت دی، نو دا هم عبادت دی. څنګه چې نور عبادتونه په اعتکاف کې شامل دي، نو دا رنګه دا هم یو عبادت دی. او دویمه خبره دا ده چې شامل کړي دي چې په جمعات کې یو معلم ناس دی، هغه درس ورکوي، او دغه رنګه یو کاتب ناس دی، هغه کتابت کوي، نو دا دواړه جایز دي. نو لہذا دغه مقاله کتابت کې راځي. نظریه شریعت اعتکاف په دوران کې قرآن او سنت په حوالې سره مقاله لیکل دا جایز دي.